نیازک خان فرمایش دی هغه ورته ډالۍ وي چې یا چې ښه نشه یمه نو ښه یمه یا چې ښه نشه یمه نو ښه یمه یا چې په سجده یمه نو ښه یمه خو زه په طبیبانو نه رغېږمه زه چې تا سره یمه نو ښه یمه زه په طبیبانو نه رغېږمه زه چې تا سره یمه نو ښه یمه او ستاسو ښار کې خلک په رنګونو مړو زه پکې ساده یمه نو ښه یمه ستاسو ښار کې خلک په رنګونو مړو زه پکې ساده یمه نو ښه یمه او خدایه د خدایانو دې ساتلی یم شکر ستا بنده یمه نو ښه یمه او خوی د مشال راته راکړی دی ویښ چې ټوله شپه یمه نو ښه یمه په پټو سترګو چې قدم اخلم په پټو سترګو چې قدم اخلم خود به نو ځان له زه مرهم اخلم خو راځه بچی چې دا ټوپک خرڅ کړو تاله کتاب اخلم قلم اخلم مننه راځه بچی چې دا ټوپک خرڅ کړو تاله کتاب اخلم قلم اخلم او د سوات ملګرو ته دا شعر ډالۍ وي د سلمانادان غوښتنه ده ښکلی دی سم ښکلی دی زما صنم ښکلی دی ښکلی دی سم ښکلی دی زما صنم ښکلی دی لور د هوا ښکلی ده زوی د ادم ښکلی دی لور د هوا ښکلی ده زوی د ادم ښکلی دی او یو چې د سوات شي جانان بلې موسم ښکلی دی مننه یو چې د سوات شي جانان بلې موسم ښکلی دی او یوازې زه نه وایم وایي علم ښکلی دی یوازې زه نه وایم وایي علم ښکلی دی او زما ټوپک بدی شي ما ته قلم ښکلی دی زما ټوپک بدی شي او ما ته قلم ښکلی دی او چاته یې ویل د مشال تصویر خو سم ښکلی دی صبر په هجران کوي ډېر ظلم په ځان کوي او داسې خو کافر نه کړي څنګه چې مسلمان کوي داسې خو کافر نه کړي څنګه چې مسلمان کوي او موږ باندې زموږ پیسې خوري په موږ احسان کوي موږ باندې زموږ پیسې خوري په موږ احسان کوي او خلیل صاحب سود خوري اقامت کوي غل ورته اذان کوي سود خوري اقامت کوي غل ورته اذان کوي او خور ته حصه نه ورکوي ودرېږي بیان کوي نه خور ته حصه نه ورکوي ودرېږي بیان کوي او خپله بې ایمانه دي شک مې په ایمان کوي خپله بې ایمانه دي او شک مې په ایمان کوي او څنګه به نو مشال وایه بې له تا ګزران کوي او چېرته ځان ته سم نه شو خپل ګریوان ته سم نه شو بیختې د نیستی وځي موږ رومان ته سم نه شو بیختې د نیستی وځي او موږ رومان ته سم نه شو هغه شاته ملګرو ته یې ډالۍ وي چې زر یې غاړه راکړه نو ډېر خفګان ته سم نه شو زر یې غاړه راکړه نو ډېر خفګان ته سم نه شو چاله میخکې پیزوان دې تاوان ته سم نه شو چاله میخکې پیزوان دې تاوان ته سم نه شو او ستا ځواني د جمع لمر ستا دوران ته سم نه شو ستا ځواني د جمع لمر ستا دوران ته سم نه شو مونځ رانه هم پاتې شو هی قرآن ته سم نه شو او ټول ژوند کې مشاله مونږ خپل جانان ته سم نه شو اخري یو څو شعرونه وایم چې ډېر بدرنګ بچي راوړي خدای شته جنګ بچي راوړي او رنګ پرنګ جنډې دلته رنګ پرنګ بچي راوړي رنګ پرنګ جنډې دلته رنګ پرنګ بچي راوړي او دغه د جنګونو مور درنګ په درنګ بچي راوړي او دلته امن مړ دی او هلته لنګ بچي راوړي او اخري دوه شعر وایم چې نور لکه شان نشه باندې کار نه کیږي لکه شان نشه باندې کار نه کیږي او نور په شوګیره باندې کار نه کیږي او ما خو په ټپو جانان را خپل کړلو څوک وایي ټپه باندې کار نه کیږي ډېره مهرباني